یو ډاکټر وو د لندن نه چې هغه ویل چې طلب زه یو ماډرن یو مصنوعي کم ماډرن خواد هغه به طلب پرووایډ کم. سو بینګ ا پاکستانی اټ واز مای ریسپانسبلټی ٹو ٹرائی اینڈ ایڈوائز ہیم اینڈ ہیلپ ہیم ٹو امپروو ہز ایبلٹی. مولا روغلا او بیا چې کله مولا روغلا نو هغه بیا مو ډېر ښه فیل کولو. اول مو چې کله سپیډ وو یو سل او دوه دېرش وو. انشاءالله زه به اوس یو سل پنځه دېرش انشاءالله یو سل سره تمزه کړم.